بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. نن نش زمون کم ٹاپک دے هغه دے زمون سره کنڈیشنل فارمیٹنگ. لکه مثال کے طور باندې فدی جگنی باندې زوی کوم چې کنڈیشنل فارمیٹنگ یل وز یو ځان لا کلر ورکم. لکه مثال کے طور باندې دلما ریڈ کلر ورکم. بیا د دینه علاوه په دې کې زموږ سره مختلف قسم کې آپشن دي، لکه مثلا ګریټر دین د لیس دین. لکه ستاسو خیال کوي دلته زه اوسلی کوم شیره ګریټر دین، د دې خصوصیت به زموږ سره څه دی؟ د دې خصوصیت به زموږ سره دا لکه دا زه د دې ځای نه دې ځای نه پورې سلیکټ کوم او دلته ما بل یو کلر ورکوم. مثال په طور باندې دا کلر شو. د ګریټر دین خصوصیت زموږ سره دا ده چې تاسو په کنډیشنل فارمیټنګ باندې کلیک وکړئ، بیا به راشي هایلایټ سیل رول باندې پانچ لکھن مطلب گرین کی، زیادہ گرین کی، چار لکھن مطلب گرین کی، سات لکھن زیادہ گرین کی، تین لکھن مطلب گرین کی، اگر تا آٹھ لکھن یا نو لکھن دابا ہم زمان سر شیشے کی گرین کی بتا زمان سر شیشے شو جو گرین شو بتا غنہ علاوہ کل دے زمان سر ایکوال لکہ اس مثلا تو جو یہاں اچھی رضا جو ایکوال جو چیزی کمان اچھی رضا ایکوال ٹو دغنه علاوه زو هم شیره 15 دی لیکم بیا به زما سره ښه کېږي لیک کېږي 14 لیکم بیا به نه ریټ کېږي. دا زموږ سره د شیشه خصوصیت شو هغه د ایکول خصوصیت شو. نو دغنه علاوه ته وایي چې یاره فکس ډیټ کنټینټ، فکس ډیټ کنټینټ کو چېرته فکس
La respuesta a la mejor impacto fue como 7 de pantera. No. Estaba para dar de que me digo por qué se fue. Select la fe y ahora se delta y se va a citar como un edificio de texto que entiende. Más de 200 si era por sí, por cierto, mal y todo. A cierto parar en lo demás para dar la texto se fue y de la grasa se fue y la capita 2 y dedican la manera de que او دغه ما کلر ورکو انسان په تور باندې دا نو یو د ما سره یو دغه شي یا د دې نه علاوه د دې د نورو ما په جوړ کې او دغه مې کلر ورکو چې یو د دې سره دا چې شي په دې ډیزاین کې شي بیا ته یو کې راځي چې د دې سره څه شي راشي باغ د دې سره راشي بیا تاسو سره نو دا یو ټوټه دی سلیکټ کړو چې موږ یې را او تر باغ د دې سره د دې ټوټه دی راشي مثلا دا د راشي بدین علاوه ته یو چې راځو دا نور د دینار کول غواړم له تاسو سلام دې له تاسو بل کلر هم شي ورته نو یو دا ولې کده پاره یو څه نو ته یو چې راځو دا ستر څه شي چې ستاره شي نو زه راځم چې څنګه څه شي ته ولرم دا خپل مرزي او تل دې مونږه جوړو چې څنګه چینج ستو ته مونږه کول غواړو او چې چینج ستو ته کول بدین علاوه بل دې زمون سره فارمر فارمیٹ کے لیے یہ لائٹ ہے یہ زمین سر میڈیم جو کل زمین سر کشن ہے کہا کہ لیکن فیس آئیت پر دانے کی بھی چیئر زوم یہ چیز پخفلہ یا ٹیبل ہائلائٹ کرن والی مطلب مثلا لائٹ جو لگن والی میڈیم فدی کے پاس اپن میں کلر سلک کرو لیکن فیس آئیت کے طور بانے میں چیئر دائی تو فدی جگری کتا تا اویل چیئر تا دا پر کم زگری کی جوڑا ہوگا لیکن مثلا جو تو ہم چیئر دائی تو فدی جگری نواخلا تردی جی پورے جوڑا ہوگا تو پھر یہ کہ اپنے مائی ٹیبل کے ہیڈر بان ہم کلک ہو کے ادا شیشے کے تو پھر یہ بھی تخیل ہو کے دیتا ساس پر شیشے شدہ چینج تو یہ لیکن میں پاس پر لکھ چینج کا ہونے شیئر مختلف قسم سے انتے کے فون بلا در کری بھی یہ لیکن میں ہم پاس ہوں چینج کا ہونے شیئر نشے کم سکتا تو جو غوائی آگا پاس ہوں پر کا ہونے شیئر قادر دانا علاوہ تپو سچتا بدی نیم چینج کے یعنی دا کالم چینج کا ہونے دا کالم ہم زمین سر شیشے کی چینج کی گئی لیکن مثال کے طور پر کتنی جگہ کی سچن سی بھی کہوں شوارا ایک دو بنیوری کو سی اے بی بنیوری کو سی بی بنیوری کو سینتالیس بنیوری کو ایک دو بنیوری کو سینتالیس اور بنیوری کو اے بی تو یہ خصوص سے تک سرے گئی سنا پتی کہ پہل کرم شتا ہے بس مثلا تا بدی وانا کلی کو تو تیوی چیرا سلیک خال وانا لکلی کو تو تیوی چیرا صرف دا بارا دی کیوشی او دا چې شي په اوټه نو په دې حساب سره شي شي خطر شي بیا راځه په دې باندې به خطر کې په کوم چې را دا بار در سره خطر شي په پیل کې شي چې څنګه دې دا درس وګوره تر سره په پیل کې هغه راځه چې شي شو راځي بیا دې چې را سي دې در سره راشي دا اوټه کا سي دې نو سره راځي بیا دې چې را نو سره دا بار مو سره شو دې دې سي دې راشي دې دې در سره دا کې په کوم بس سره راځي بیا څنګه چې را لري دا موږ چې څو ورغال په دې باندې کې څه کار دی چې موږ تاسو نوم ام چې څو ورغال چې لکه څنګه چې په روان دی او چې یاره لیس بیا را چې په دې باندې کې څه کوي دې نوم چې څو ورغال دې نه نوم چې یاره نه دې باندې کې څه کوي دې نه دې دې څه یاره پادر نه وګوره په دې کې خبره تاسو ده دې هغه دغه ام چې څو ورغال نه دا سره باندې پات سکینګ نه مختلف قسم څه سم دې دا ورغال دا ټیبل را لسته راځي وږي لګین دغه سم په لوړ باندې هم تاسو کولای شئ نو دا زموږ سره چې شرط کنډیشنل فارمیټینګ او فارمیټ ټیبل تاسو ښه ښه سره په ځین کې راځي په ځین کې راځي او بای ډیفال چې کوم زموږ سره په ټیبل پر دې چې څه کې هغه څه نو دا به د نړۍ غوړې د پاره کار کوي چې په دې کلاس کې بیا نور دا غاډه سپاستو کوم سمون تر څو چې په دې کې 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 چ